محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. شپاړس سوه درې پنځوسم نمبر حدیث شریف دی 1653 نمبر. وعن ابي موسى الاشعري رضي الله تعالى عنه قال، دا حدیث زمون سردار سیدنا حضرت ابو موسى اشعری رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت دی. اللہ پاک دې راضی شي، الله پاک دې د خپل ځان ناراضي کی، الله پاک دې زما ستا او د ټول امت د طرف نه بهترینی بدلی ورکړي. قال یو مختصر واقع بیانوي، یو مختصره قصه واقع بیانوي، او دا واقعه او حادثه مدینه طیبه کې پیښه شوې وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارک دور کې. ابو موسی اشعری رضی الله عنه فرمایي احترق بیت بالمدینه علی اهله من الليل. وی مدینه منوره کې یو کور و، یو شپه د هغه کور د خلکو سره هغه کور اور واخیستو، اوس وځېدو. انا لله و انا الیه راجعون. مدینه منوره کې یو کور او د کورو د خلکو سره ټول کور یو شپه اور واخیستو، اوس وځېدو. دا خو لویه حادثه وه، دردناکه حادثه وه. فلما حدث رسول الله صلی الله علیه وسلم بشأنهم، چې کله نبی علیه صلات وسلام ته د دوی حال او واقع بیان شوه، چې کله نبی علیه صلات وسلام ته د دوی د شپې د هور او د هغې کې د سوځېدو واقع بیان شوه، نو قال په دې موقع باندې نبی علیه السلام ټول امت ته یو هدایت او تعلیم پرېښودو. ان هذه النار عدو لکم، دا هور چې دی، هور دا ستاسو دشمن دی، دا هور چې دی دا ستاسو دشمن دی. یعنی دشمن ورته په دې بنا باندې ویلو، حضرات محدثین فرمایي چې څنګه دشمنه سړي ته نقصان رسوي که نه، او هغه نه د دشمن نه سړی هر وخت خار کوي، خطره ترې کوي او ځان ترې نه سنبال ساتي، نو دغه شان د دې هور نه هم د انسان جان مال ته خطره ده. نو نبی علیه صلات وسلام وفرمایل چې دا هور ستاسو دشمن دی. فاذا نمتم، چې کله تاسو ویده کېږئ نو فاطفئوها، اور مړ کوئ. پرون هم حدیث تیر شوی چې کله تاسو د شپې ویده کېږئ هور مړ کوئ، هور بل مه پرېږدئ، هور ژوندی مه پرېږدئ. متفق علیه، دا حدیث هم متفق علیه دی، یعنی امام بخاری او امام مسلم رحمهم الله ذکر کړی دی. پرون هور کې وضاحت شوی داسې هور چې د هغې نه د نقصان خطرې. اوس پاتې شو زمونږ او ستاسو په دې دور کې دا بلفونه، لیټونه عام طور باندې د هغې نه د اور د لګېدو خطره ني، نو که دا کوله هم پاتې شي، بل هم پاتې شي د شپې، نو دا څه حرام او ناجایز نه دي. بله خبره ده چې یو ځای کې د بلف ضرورت نه وي، اذان له مسله ده، ضرورت نه او بلي، نو هغه اسراف دی، ګناه ده، ناجایز دي. او چې ضرورت وي نو د شپې بل هم پرېښودی شي. ده او دا کومه واقع چې تاسو واورېده یا کومو احادیثو کې د اور د مړ کولو حکم راغلی دی، نو دا هغه اور دی چې هغې نه د نقصان د رسېدو خطرې، لکه تاسو کتل دی واقع کې چې پوره کور ترې نه اور واخیستو، وسوځېدو. او صرف کور نه، لوښي لرګي نه، د کور چې کوم بندیانو اخواران هم ورکې شهیدان شو، وسوځېدو. دا بله خبره ده چې د اور مرګ دا شهادت دی د دې امت دپاره. خو دا هم ده چې د اور مرګ ډېر سخت هم دی. نبي علیه السلام د اور او د اوبو د مرګ نه پناه غوښتې ده، امت ته هم تعلیم ورکړی دی چې تاسو هم ترې پناه غواړئ، او باقي د خپله لاسه د شپې نغري کې یا تنور کې یا چوله د ګیس بلئ، دا نبی علیه صلات وسلام فرمایي چې دا مړ کوئ. د مانځه سبق کې دې ځای پورې رسېدلي وو چې صراط الذین انعمت علیهم، پرونه یې ټکی دی. یا الله موږ ته لار وښایه، لار د هغه کسانو، د هغه خلکو په لاره باندې هم سم کړه چې په هغوی باندې تا انعام کړی دی. او په چا باندې الله پاک انعام کړی دی؟ الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین. وایه د نبیانو لار، د صدیقینو لار، د شهیدانو لار، د نیکانو صالحانو لار د نه غواړم. غیر المغضوب علیهم، دا نوی ټکی دی نن، غیر المغضوب علیهم، نه لار د هغه کسانو چې په هغوی باندې غضب نازل شوی دی، د خدای قهر پرې نازل شوی دی، الله پاک ورته په غوسه شوی دی. نه لار د هغه کسانو چې په هغوی باندې غضب شوی دی، هغه یهودیان دي، د یهودو د لارې نه یا الله وساته. په ناپوهتیا کې هم د هغوی په لار باندې یا الله مونږ بومځه، ناخبرتیا کې چې ناخبره وي. غیر المغضوب علیهم،
نه لار د هغه کسانو چې په هغوی باندې غضب شوی دی چا یهودیان دي د هغوی د لارې نه مو ساته یا ارحم الراحمین ذوالجلال والاکرام.